دا په بورسا کې د تاریخي چنار ونه ده، اکه اما تاریخي چنار ده او د دغه چنار له برکته چې ده د دغه کوڅې بازار ټکسی دا ټول چې دی مصروف ده. د سمت او دلته چې دی د ونې سوري ته دا ټول خلک ناست دي ګوره. څنګه چې دی دغه میوه هم خرڅېږي. د الوچې غوندې دي، د بل الوبالو دی، ورسره توتان دی. هغه دی د مندتې هم خرڅېږي ورسره توتي زمینی. هر یو شاخ د نو چې تللی دی دلته معلومات را لیکلي دي. نو عمر چې دی شپږ سوه لس کاله ده، شپږ سوه لس کاله عمر، لوړوالی اووه دېرش متره دی، کراون ډایامیټر پنځه درې پنځوس او سرکمفرنس دی څه شی دی لس متره. نو دا ونه دی وګورئ، لاندې ترې بورسا داسې لکه د بورسا ښار او مرکزي هغه چې دي پراته دي. ښکلې زرغونه منطقه ده. اې دې لپاره چې دا د چنار په شاخونو باندې ډېر فشار چې دی رانشي یا چې دی لاندې راونه غورځېږي په خلکو باندې، دوی بیا داسې استقامتونه ورته جوړ کړي دي او دا یې څو ځای ورکړی دی. لکه تاسو ګورئ دلته هم چې دی یو استقامت ورکړی دی، بیا یې چې دی هلته مخکې هم ورکړی، ځکه ډېر اوږد شاخ دی، ډېر اوږد شاخ دی. دلته ماشومانو کینی را کینی، تاسو ګورئ دا شاخ یخي لکه ډېر زیات. نو داسې په وطن کې داسې کومه ونه چېرته پاتې وي؟ لاندې د کېناستلو لپاره، د چای چکلو غرمې ډوډۍ لپاره ښکلي رېسټورانټونه دي، پاک صفا لوکس. بل دلته چې دی د اوبه هم چې دی بهیږي، دویم چې دی یو ویلیو چې دی اضافه کړی دی خلکو لپاره. دا بازار دی د یوې ونې له وجې، همدا یو چنار له وجې چې دی دغه دی بزنس، کاروبار، دوکانونه، رېسټورانټس، ټکسي، خلکو راتګ. یعنې که یوه ونه وساتئ دومره کاروبار ورسره جوړیږي. دغه د ښځو تم ورکې کاروبار دی. کچ